سلام شه قدرمن لیدونکو زو وکیل خان یما د واشنگتن ڈی سی نه په خیر راغله سلامونه قدرمن لیدونکو دا وخت زو د امریکا سرخار واشنگتن ڈی سی کې د وایس اف امریکا ودانې مخامخ ولاړم دلته د تیر مخام را هسي ووري وریږي په دی وورو د لاسا یا د دی وورو لوجه یوش مې لارې هم بند دي چارواکي دغه شانته کارکون کې لګیا دي دغه لارې صفا کوي چې ګاډي په سانتیا سره خلک تګ را تک سره په سانتیا سره کول شي په دی وورو کې نن د ډیو همکاران هم دفتر ته راغلي دي تاسو د خوندور پروګرامونو وړاندې کول لپاره تاسو د سیمه او د نړۍ د حالاتو خبرول لپاره دا وخت ما سره هم د دی ودانې مخامخ زمو همکاران محمد علمگیر صاحب دغه شانته ناهید سحر بیبي او مختار خلیل صاحب هم اولاړ دي لومړی ورزو د ناهید سحر بیبي اړخته چې ناهید سحر نن په کومو حالاتو کې دفتر ته راغلي ده او تاسو د لپاره به یو خوندور پروګرام هم سوشي بو کې پیل کوي ناهید سحر بیبي سلامونه دا سکه په دې وره میونه ولې وې سکه اس وځه می السلام علیکم ټو ګران خوګردونکو بالکل ادم ټول مرګو لا پاجل تعلم کې مختار سره سلامونه دته وای او دا واره غټول ملګرو ته ډالې ده تاسو چې دا واره خو خدای دې ټول دا بار سنو بالا غټول ملګرو ته پاره چې چا سنو خو خي واره خو خي واقعي یقین دا سم کولې دې سو کې انجوای کې سو کې نه تنګي غوډه ما په زیاتره خلکو خو خو او موږ څنګه راو سار وختي ګری یخنی وا زه چې روانم په لار مې کیمرې نیولې خپل کور فیملی سره مې کوټه خبرې کولې ایته مې مور خپل چې زه دا دغه په دلار درو باندې روان مې خې صفا سپین میدان او ډېر خوندې کوله بس مول داسې لکه مې راکول وول له او کور ولا ته دا و چې نه هیڅ سهار دونه هغه ونه ته نه راخته کم کې پیسې راز وړاندې بلکې په ډېر مشکلو حالاتو کې دفتر ته ځي نه هیڅ سهار نن د اسایمنت سری په دفتر کې بس پروګرام کې بس کاوه دا د ملګرو د فارغ مې چې اسنو مسل شریکه کوم اوس روانم تنقیدي غونډه د پښتون سوري محفل د امبیدا پارمزان او رسول مې راځم پروګرام کې خپل ملګرو سره په خپل راشم او پدې ورځې باندې تنظیم کې تنقیدي غونډه د پاره چې یو خپل کلام نه شریک کین بس یو پنځه منټه کې ولا مو پروګرام ولا څه څه شروع کیږي نو دا بیا غي سره مونږ پیونه ولې خیال کوا په مزه کنه نو کته مې لیدونکو دا و نه ای سحر نه ای سحر تاسو ویل چې په کوم حالاتو کې نستاوس د پاره راغلی پښتون ستوري پروګرام سوشي بو کې پیل کیږي دغه پروګرام اوریدل او قتل هم مه هیروي نو نه ای سحر به تاسو ډیر مننه کوم خو پروګرام خو وختونه ته غواړم ډیر مننه الله فهمان کدر من لیدون کو داوا نه سحر دفتر تر روان را خیال کور اپری نه وزه او نه سحر کس هم دو د دفتر سره خوا کی پات کیږي خو بیا هم وای چی مشکلات او ستونزې وی پدې کی زکه چی دا وخت مختار خلیل سے مختار خلیل سے دلته کی د دفتر نه نږدې س دیرش میله لري پات کیږي بلکې سیوا هغه مختار خلیل سے هم دفتر تر راغلی دی مختار خلیل سے بول خو په خیر راغلی ته دفتر ته څنګه راغلی وینن په کوم حالاتو کې ډیر مننه وکیل خان ته ستاره ډیره شکریا او د کتونکو او د اوریدونکو ډیره مننه زه خو مو لکه څنګه تاسو ویل چې زما دفتر نه زما کور تقریبا ډیر شمیره لري دی سار چې راپاسې د منو بس تو موټر کو ټول په واورو کې ډوبو خو خو ځامن می چیرې نو راپاسې ګل ما نه مخ کې اغیره ته شیشه میشه صفاکه د ګاډي ها د ګاډي شي په او چې روان شوم نو واجه سلو دی زمونږه زمونږه چیرې نو لارا او هغه ته چې دینو دغه 66 های وی ورته وی فقیر روانو ما خو د نورو ګاډو د عامو ګاډو په دې پکې چې دینو د وورو صفا کولو او د بلډونه چې چې لغه ګاډي ډیر زیات کنا نو وکیل خان ما ته دالته کې یو واخر آیا ده شو هي جی جی تاسو په خبره کوي مختار واقع دا چې وته دوه کال وړاندې زه پاکستان ته پیښور ته تلم د نخپل یو زیده واده په سلسله کې نو دلته کې زمونږ یو پیښور کې زمونږ یو همکار ده زمونږ ملګری ده نو دا غي خور دلته اوسې کې ته پته ولګي چې پیښور ته زم نو غي سامان ما راغی ده پار راکو نو ما چې یو ډولو نو هغه ته ما ټلیفون کو چار دې ته کور دی آباد هغه ما تکلیف رانو کو او دا ما د کلی اډرس ما نه واخستو او کلی ترا را ته پوس ته پوس راتل نو لار کې یو بابا ورته ملو شو هغه د ما ملګری مو په خوانه خو دی ورته بابا وی قاضی رحمان نوم یو خاجی ها هغه نه ته پوس کو چې د مختار خلیل یو جره چر سره کور کړه نو هغه هغه ته چې زمزم ما بوز ځان سره موټر کې راغلی و د ما ملګری نو ځان سره چې موټر کې څنګه کینولو نو اور ته وای چې ته مختار خلیل څنګه پیژنې نو هغه ما ملګری ورته چې څه دبانه ده مخ کې و د مهم کار کول واشنگتن کې نو ما ورته پیژن غرو شی او نو دوی ته پوزیټیو کو
چې دا مختار خلک خو ډیر زیات ډالر ګټي نو هغه ورته ویل چې او بابا ډالر خو ګټي خو په ګز وورو کې مراځي کنه ګز ګز وورو کې نن چې هغه وورې ما کتی او دا موټر به مې کله دیخوا ولاړو تختېدو کله به خو تختېدو کنه نو ماته په وطن کې مشرومینو چې کله وورو کې ګیر شو نو وروسته ډکې یو تیګه ده او دلته تیګې هم نه وي چې پکې مې خې نو موټر راته خویدو راخویدو خو ځان مې دفتر ته راورسولو او بس چې کار واغه خو مې کړی د خوزګار یم وکیل خان ته یم نن ستاسو اسایمنټ څه و کار هم څه و په دفتر کې څه کول لکه چې څنګه زما ملګري اورېدونکي اوري زما خو پرس ریویو وي یا مطبوعاتو ته کتله نو نن په ټانک کې چې د پی ټی ایم کومه جلسه وه د هغې یو ډېر مضبوط راپورټ راغلی په الجزیره او ویبپاڼه باندې او هغه یو طه صدیقي یو نامتو زلمی صحافي دی د پاکستان نه د ویرې را تښتېدلی دی نن سبا د خپل سر د بچ کولو لپاره کولو دپاره سره د بچو سره د ښځې نو فرانس کې وي د تېره میاشت کې چې نه دلته خو واشنگتن ته هم راغلی و سر غونډه وه د صحافیانو نو هغه لیکلی دی هغه ډېر ښکلی تفصیلي نو هغه ما در زر وکړو تا را باندې وازونه کول شابزان انکار کا نو هغه مې کوله هغه زما اوریدونکي کېدی شي ومري نو هغه زما خو خپل هغه کار تقریبا ختم کړو هغه هم ختم کړو په دغه باندې مختار خلیل صاحب تاسو خپل ډېر ښکلی کمیس پرتوب چې اچولی دی دلته په واشنگټن ډي سي کې امریکایان دا وایي نه چې مختار خلیل صاحب دلته په واشنگټن کې خپل پاکستانی لباس کې په خپل پاکستانی کپڑو کې ګرځي او دې لاندې مې چې نو پاجامه مچورې ده یو ورځ مې کور والا ته ویلو مې که چېرې په امریکا کې بس او پاجامه نه وي ما به تاله نوکري نه وکړې که بس او پاجامه نه وي ما به نوکري نه وکړې ما دا یو ملګري ته وویل نو هغه راته وویل چې یاره ته د ویبپاڼې لپاره د وایټ آف امریکا ویب پیج لپاره بس او پاجامه دې به دی به سرحد باندې را ولیکه صحیح صحیح ما ویل بس دویم روزګار نه یم خو بس چې دا کوم کار وکړم دا هم ډېره د اخري وخت سمه ده مختار احتیاط څومره ضروري دی دلته کې په وورو کې دلته کې اکثر چارواکي هم وایي چې کار هم نه وي د کور نه بار مروزې ځکه چې دا نږدې یو فټ ووره به نن ورېږي ماښامه پورې به ورېږي نو څومره احتیاط څومره ضروري دی احتیاط ډېر زیات ضروري دی او دلته کې کوم هاي ویز چې دي هغې ته خو بیا هم زیات حکومت ته او سټیټ چې کوم دي که نه هغه خیال ورکوي او ګاډي ورته دین کړي وي پاکوي یې خو زمونږ د خپل دننه کو د کمیونټي دننه چې کوم سړکونه دي کوم دغه دي نو هغه بیا د وورو نه ډکي یا په ډېره مشکله باندې پاکېږي او هغې له بیا رستو راځي خلک نو هغې کې ډېر احتیاط پکار دی بل دا چې غټه غم دا دی چې دلته کې واوره خو چا ته څه نه وایي واوره اوورېږي خو چې واورې سره هوا شروع شي نو بیا د غوږونو خیر وي او په دې لا کوم څه ته ورمو ما ته پته نه لګي چې په دې ښه او کنه هو دی سمه ده احتیاط ضروري دی محمد علمگیر صاحب په سادر په سر کړه دے او پکول ما چول دے دا سادر او پکول په ګمرسته کې علمگیر صاحب کنا ما وختي هم مختار صاحب تم دا خبره کوله ما دا خبره موږ د جیکټ په رقم رقم ملایي ها او د ټول مخه جیکټ ته یو کپی یې نه علم ها او راتله چې سار راتله تاسو هم نږدې شپږ شویش میله دفتر نه لري پاتې کېږي نو په لاره باندې صورت حال څنګه او د ګاډو ډېر ګاډي خوېدلې او اکسیډنټونه شوي وو تاسو څنګه رالی علمگیر صاحب بالکل ټیک مو صورت حال ټیک نه لارې بالکل ټیک نه دي مختار صاحب چې څنګه وو سټیټ هاي وې سره دي هغه خو بیا هم ټیک زمونږ نن دا سټیټ زیات ټیک نه و 95 باندې موږ راځو او 395 باندې نه راغې حال ډېر زیات ښه نه و منځرې دوه درې لینه ټیک او د لوکل روډونو په ډېر زیات ګډوډي تاسو ته پته ده موږ تقریبا د یو کلي نه راځو نو په هغې کې داسې ده چې هلته لوکل روډونه سار مال چې زه راتلم کوم ټیم پنځه نیمې بجې وې نو هغه ډېر زیات ګډوډ ډېر بدلو خو بس الله رو رسول دوی کې مهمه ده چې غټ ګاډي ورسره او دا غټ ګاډ در سره دا گزاره کوي چې دا سیډان در سره دا زی دا موټر یادوي دا نه ګرځي دا دا د وری ګاشي نه دی دا خوېږي پکې اکثر خلک لمګر سه مری ته زی خپل ګاډي په زوره بوزي چلته خوې یا کلام کې چې کم دی نو هغه هغه کې څه سور احتیاط سور ضروري دی ګور دا ګاډي خوېږي پکې بیا واړه ګاډي په خصوصي توګه احتیاط سم ضروري دی ډیر زیات دی دا اوس کوم وری زه په یو څه پدې کې بنا باندې خپل ټول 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 ټول
دا ډیره نری وری ها دا چې په سړک باندې پروت یو دا فریز ها یو یو تا شی پرې په پټه یې خپل کای شو چې زمای ما چې خپل ګاډی ته کتل پکا دا سفر نه پاره چې سړی نو ټوپې ډیری چې سړی جګدی یو ورته پروت نو پرې پولیس د چټي پر روزبانی اکثر ویل کیږي دلته کارکونکو ته چټي وکي مرزه کارلا نو تاسو له خوا تاسو ته آیا داسې چټي یا داسې نو ویل کیږي ور دي روډ خراب دي سړکونه خراب دي ځکه چې اکثر دا ویل کیږي چې اول ځان دی بیا جهان دی بیا دغه شانتي اول خپل سر دی نو د په دې باران کې په دې سنو کې په دې یخنه کې راتګ آیا د چټي د تسنو ویل شي پینځنور مرګري ها موږ داسې کسان چې موږ چې نه کوو ها هغه کو الله دې کې کو داسې سړي زیاته بده پیښه بډي سي کې رااله او بډي سي بند شو ها موږ په بل خوازو کو موږ خپل پرانداس چلو ها ووري وريږي په طوفاني او په سیلابي ها او په هر قسم حالات ها ها موږ خپل کار کوو مطلب صحافت یا جرنالیزم یا رپورٹنگ کول سو تم راستان کار نه ده دا خبر وی چې مینه قربانی غواړي قربانی غواړي او صحافت زما په کربانی اها سو کې دې زموږ د نیو مرګرو د نیو پورې د غټ پیسې ته اها خپل کوم څه کوم نه پریږي اها زموږ د کاسي مرګري مشه چې کوم نه راځي اها زموږ د کاسي مرګري د پښتا چې هغه وځي شي وي اها په هر باندې چې مرګري ته کوم چا وځي شي او دا چې مرګري ته د پښتا چې دا په خپل دراسه دلته راغلي اها اها یا په د وطن دا خو دا موسمونه هغه دونه غټي خطرې دي او دونه حالات پکې راځي زموږ مچې صحافت تر دې سیمو ډېر زیات چیلنجینګ جواب دی کدرمن لیدونکو تاسو را سره مل پاتې شئ تاسو ته به د کانګرس ودانی مخاوي دا ووري څنګه لري کیږي زه به تاسو اغه اخوا هم بوزم علمگیر صاحب نه یو پښتنه نیمه بل را ماسور جیکټ ک تاسو تخکاری دغه تن له به هم تاسو خواله بوزم چې دی ووري څنګه لر کوي مالګي چوي دغه شانتي کارکون کې لګیا دی او به په ما باندې ټوخه هم لګی دا یخنه د لاسه علمگیر صاحب دا ووري تاسو د گاډو ذکر وکړو د احتیاط کولو سو ویل کیږي دلته د سرکار لخوا چې کم بیا داسې ووري وي طوفاني حال وي په دې کې د سرکار لخوا تنظیمات څه وي سرکار لخوا دلته ډېر زیات دی دلته چې اسونه ووري مو دي دا دې نه دا کې دا لګرو نه دا ښه ها دا تقریبا سلور انچ اوره ها دا چې دا کول دي نه تلې نه دا دي هوا وړي دا اها دا سلور انچ اوره دا ها او دا ټول راغلي دا خو سړکونه دا لوکل حالداري اوا دلته سړک بند نه پاتې کیږي اها سکولونه ټول چټي چې کوم سکولونه زیاته چټي ورکړي دا هغه دفتر کوم سرکاري دي یا نور دي چې چرته د سټاف ضرورت ني اها او ډیره زیاته څه ضروري عمل نه ني هغه بندي په دې روزبانه ها اوس هم د سکولونو لپاره میسج سرکولیټ شوی سبا چې کوم نن لا کور وځدا او سبا د ګل ورځې پورې چې کوم نن سکولونه ټول بند کړل ځکه نه چې استادانو ماشومان راپلو نه ځکو صحیح او حکومت دلته داسې نه چې ډیر سیریس اخلي دا لارې دامي نه بندېږي دا ډیر ګران نه چې دامي نه لار بند شي لارې دا خپل کوسي زموږ د دفتر مخه غره ټوله تر څو په پاک کړه او کانسټنت یو کانسټنت او هغه کانسټنت پاک ساتي غرض دا چې چاته تک راتک چې کوم نه دا ورته ګران نه شي ځکه چې یوازې دلته مونږ نه راغلي د بلډینګ کې ډیر زیات کسان نورم دي او هغه دن راغلي دي نو غرض دا چې نور ملکونو سره د فاصله دي په کارو هاهاها لکه دا نه وایي چې پاکستان او افغانستان او انډیا او امریکا د دې په اړه نه کوم په کار په دلته چې کوم نه نو حکومت ډیر زیات محرک او خصوصا په داسې حال کې چې د ګورنمنت شټ ډاون هم دی او بند دي او بیا هم لکه عادتہ چې کومه ځای انتظامیه صحیح سمدا ډیره مننه کوم تاسو علمگیر صاحب تاسو د مختار صاحب ناهید سحر چې خبره موږ دغه معلوماتي خبره کوم چې تاسو په کوم حالاتو کې نن دفتر ته راغلی د اوریدونکو لپاره د اوریدونکو ته راپورونه مرکو او دغه شانتي تازه مهم خبرونه وړاندې کول لپاره بوزو به تاسو ها غاړه تاسو دا علمگیر صاحب دی او مختار صاحب علمگیر صاحب په واشنگتن ډي سي کې پکول او دغه صدر پر سر کړی مختار خلیل صاحب هم پکول او دغه شانتي پاکستاني جامع کمیس پر توکي ګرځي دلته کې په واشنگتن ډي سي کې سرخار کې پوره ازادي ده چې څوک څه کول غواړي ډیر مننه کوم تاسو قدرمن لیدونکو تاسو سره ملګری پاتې شي خپل کمنټونه دا پروګرام د خپل ملګرو د خپل دوستانو د خپل یارانو سره هم شریک کړئ او تاسو بوزما هغه اړخته چرته چې کسان لګیا دي دغه بلډینګ ودانې مخه ته یعنی دغه ودانې مخه ته لګیا دي لارې صفا کوي په دې کې زنانه هم دي او دغه شانتي سړی هم دي که
تاسو وینئ نو دغه لارې صفا کړې هم ده، مالګې دوړوي، هغه مالګې کوم چې وور ویلې کوي او بیا ورسره ورسره ځینې مشینري او دغه شانتې بیلچې کاروي چې دا وورې سایډ ته کوي. دا ګاډي مولاړ دي، تاسو که وګورئ مخامخ نو لارې د سړک صفا کړی شوی دی خو بیا هم سایډ ته وورې پرتې دي. که دا کوم ځای تاسو صفا وینئ نو دا کس لان لګیا دي، دی ووره صفا کوي. اولا Can I put you on camera? Hi, how are you? What's your name? I'm sorry? Hung. Hung. And what are you doing, Hung? I have a snow removed from the building. Oh, you're removing the snow from the building? Yes, sir. Okay, what are you putting? Are you putting any salt? I have removed snow and put stock in. Okay, okay. Let me talk to your other colleagues. Thank you so much, Hung, for talking to us. The Hung, we should have the Malgi Duloma Lagema or Daze Sapakom. Tasura Malgri Patisha, the Norkasan Homlegia, the Garda Chikamular, the Voluki Wantano Deban, Homdiki, the Malga Chevi, or the Malga, Via, Dwi, for the War of Anachinis and the War of Vilikigi, Katasura, the Malga Pratara, the Haga Malga, the Chikimia, Malga, Vilikigi, the Malga Bani, Dwi, the Udayawazi, Serena, Belkizana Homlegia, Ola, Ablar, Mira. د سلام خبرې ترې کو دا لګیا د وور لري کې دلته نه د ودانې مخینه خدا وې چې خبرې نشم کولی ما په کیمرا باندې مرا ولا ما خبرې خو نه راکې تام بیا نو پرابلم دا سپینه چې بوځم تاسو پوزم د امریکا د کانګرس ودانې مخې ته او الته کوم پورو چې تاسو صورت حال له په سړکونو هم تاسو ګرځوم مختلف لارو باندې بوځم خو تاسو په پروګرام کې را سره مل پاتې شه په دې فیسبوک لایو کې را سره مل پاتې شه او تاسو خپل کمنټونه خپل نظر را سره خامخا شریک کړئ چې ست پوس کول غواړي روب جان صاحب دا وخت ملګری شوی دی هغه وې چې سید ناصر شاه صاحب نو ګورو چې د سوي نور کمنټونه به هم وایو بادر زمان صاحب دی وی چې انکر ورسره دی جی کنه نو بالکل دغه شانت احمد علي صاحب مونږ ګوري مننه کو احمد علي صاحب چې تاسو مونږ سره ملي ټټولو کمنټونه پیغامونه به هم کوشش کوم امین حسین صاحب لیکلی دی هاي مونږ ته ته هاي وایو امین صاحب دلته ډیر زیات یخنی زمال اسونه سم وره شوی دی خو زه بیا هم کوشش کوم چې دلته کمی وری وری دی په دې کې کمی دا وخت خلک لګیا دي اغل ریکوي دا وداني مخه تا دا زنانه هم لګیا ده دا اورې لړکی اوله هاي اوکي سام بین نو پرابلم دا لګیا و اورې لړکی خو دا د وې چې مال انګریزي ناراضي وبخینو خبر نشم کولې دا قبل تن هم لګیا ده خو به تاسو بوزم هاغه موټر لا کم چې په دغه موټر باندې یعنی په د تیلو په موټر باندې دا اورې لړکیږي نو تاسو را سره ملګری پاتې شي عطا الرحمن صاحب لیکلی دی سپیک انګلیش نو وات دو یو وانټ می ټو سپیک ان انګلیش ماي فرند کنه علي شیر صاحب سلام را لګی دی وعليكم السلام دغه شانتي محمد سلیم سیب هم سلامونه را لګی دی وی انجوای سنو نو سنو خو انجوای کو رور می هوټل تک یخنی ډیر زیات ده او دا تن کتا سو وینه دا موټر لګیدل دی دا موټر باندې دوی وور لړکی نصر ملګری پاتې شه تاسو کمنټونه هم وایما او ملګرتیا بوي ځکه چې زه واځ پاتې شم زما همکاران زموږ لړ هی ماي فرند هاو ار یو کین آی سی اٹ وایل یو ډو اٹ کین آی سی اٹ وایل یو ډوینګ دیت دا تو ګور دی دا تن لګیا دی دی سنو یا وورا لګیا درا غونډي او دلته کې دې طرف ته راولي دا موټر وته لګیدل دی تاسو دا هم خایو چې وورا څنګه لړکیږي په موټر باندې دا تن لګیا دی اینڈ واټس یور نیم ماي فرند واټس یور نیم جان اینڈ واټ آر یو ډوینګ سنو بلوینګ از اٹ یو میک گڈ منی ورکینګ وایل ریموونګ سنو اٹس ا سیزنل جاب اور از جسٹ full time job you work with the building right here this yeah. okay all right can I see it while you do that da us kata suvine da ora aga taraf da priuzi da balik makhe tarasha ma da vine da sadak sidewalk na da ora ler kligi da kata suvine no da o jan kadar mon lidun ko ustaso bozam akhwa د کانګرس ودانې اړخته د سپینې ماڼۍ اړخته وایټ هاوس اړخته چې ویل کیږي دا ګاډي لګیا دي وزي په مزه مزه باندې خلک خپل احتیاط هم کوي ډېر خپل خیال هم ساتي ونه هم ډکې دي د وورونه سړکونه هم ډک دي او جان وایي چې دلته کې دغه ودانې سره کار کوم دي وور لړکی او ښه پیسې راته ملاويږي خپه کې خوشاله ما کنه هغه د خبره شاعر خبره وي چې ویره خپه کې خوشاله سي وي چې غریبي ده کنه نو جان خوشاله دی پکې دی وایي چې بیا د وایس اپ امریکا ودانې مخامخ یعنی د چرته چر دیوه همکاران کینی هغه بلډینګ مخه ته هم کسان لګیا دي څوک په بلچو باندې څوک په دغه باندې وورې لړکی دا زنانه هم را روانه ده کوشش وکړو چې خدا ښه هاي هاو ار یو
نو تاسو ته خایو وره ته خایو غیر مته پوسو کومه څنګه ویزه خیمه ویزه څنګه ماته وی وته کته خرچه دا ونم ډکه د دې ګورو امریکا د خو امریکا کې ونه کې پیسې نه کیږي خلکو پیسې پکې او پیسې پکې نشته وینه ته شه وره دی او پانه دی پکې نو دا دا هغه ودانی ده تاسو وینه ستا چې د وایس اف امریکا یا د ودانی ویل کیږي دلته کې وایس اف امریکا چې کوم مختلفه سانګې دینداغي همکاران کارکونکو په دې ودانی کې وي دا مخامخ کلکی تاسو وینئ د طرف ته تاسو د ډیو همکاران ټول د طرف ته ناسوي تاسو واشنگټن ډي سي خیمه او د تپوېما که څوم وورې به ته خیمه مختلف ګاډي به ته خیمه د کانګرس ودانی به ته خیمه زموږ لاسونه بالکل وره شوی دا کسان لګیا دي وورې لړکی ویني دا دوه ورځې صفا کړل دي نو ګران کار نه دي کنه مخامه کوم بوزم هغه کس لا څوک چې لګیا دی هغه موټر باندې ور لړکی جان سره کوم خبرې وکړه جان وی چې خې پیسې ګټم له خیره سره کار می خده خپه کې خوشاله ما او مطلب دا دی مخامه د کانګرس ودانی دا د وور نه ډکه دا او د شانتی بیا تاسو کیپیټل هیل یعنی چې ست کیپیټل هیل ویل کیږي یعنی د کانګرس ودانی د کانګرس مینان یا کانګرس کړي کینی او فیصلې کوي دا ماشين لګیا دی هم ور لړکی داري Hi, can I talk to you for a second? Hi, I'm with the voice. I'm right here. Yeah, you work here too, right? How is it? I mean, it's cold and the snowing. How are the roads? And how was it when you were coming to work this morning? Like, it was tough? And you work with the Voice of America, right? Which service you work with? Persian. And your name, I'm sorry? Mandana. Mandana, nice talking to you. Mandana, the America, the Voice of America, Persian, yeah, the Parsej, which comes service, yeah, Persian service, the Arista Karkavi, Chikam Chi Iran, the broadcast Kavi. Bahara, what is the Karko, Mavita page, and Namazam Tapage, and Matapata, the Kantaposko, Messar Sangar Agali, Mushkil Ho, for Agali, Madahum Karla Agala, Akwatasu Bozama, for Asar Malgripatish, Malpatish, the program, the Facebook Live, the Pulu Dostano Sara, the Pulu Malguru Sarahama Hashirike, Chiari Humuini, the America Sarhar, Washington DC. وري او بیا په دې وره کې د حکومت لخوا چې کوم غامونه غستل کیږي لارې صفا کیږي پورا په سړک باندې وره پرته را سایډ واک ته وګورو نو سایډ واک صفا شوی دی مخامخ کانګرس ودانی دغه دا تاسو وینئ بیا سره دا سړکونو ته وګورو سړکونه صفا کړی شوی دی سړک صفا کړی شوی دی په دې باندې مالګي دړول شوی دی زه کوشش کوم چې سړک راس نو خیال کوم چې ګاډي رانه ډزونه باسي خوب مینه کی مطلب مې دار کنه او دې یخنې کې خو تاسو خوب شې خدای مکه چې بیا تو یم کډیر هسپتالونو تم لړچینو خبر نشي خو زه به کوشش کوم چې ځانم بچو ساتم او تاسو ته علاقہ هم مخېما علاقہ مطلب د امریکا سرخار واشنگټن ډي سي او واشنگټن ډي سي کې وورې کوم چې تیر ما خام را هسي وريږي او پدې وورو کې دا ویل کیږي د سرکاري اندازو تر مخه د سرکاري چارواکو د شمیرو تر مخه ویل کیږي چې نږدې یو فټ وورو به تر ما خام پورې وريږي یعنی یو فټ 12 انچ وورو ویل کیږي چې وريږي به او دا ځکه موږ تاسو وایو دا میوزیم ته دیخوا او بیا ور سره چې کم نه نو دیخوا د امریکا د کانګرس ودانی دا د کانګرس ودانی خاله به هم ورزو کوشش وکاو ووري وريږي کمات هم سارا باندې لنډ لنډ سامره ماته شو خو خیر تاسو ته به دا ځای خیمه او دلته به تاسو ور سوینه سلام وعلیکم سلام پدې چې ما خو نه پیژنم خو سلام راته کوم محمد وعلیکم سلام وې دا اوس دې کې ودر سکند پاتې دي شپږ دېر شو بخې چې دا ماته لار کولو شي که خیر نو زه به هخوا لړ شم اخوا به لړ شو اخوا به مون خبرې ترې کو خاورین صاحب هم را روان دي خاورین صاحب ګور چې خاورین صاحب څه کوي خاورین صاحب د وایس اف امریکا آشنا سرویس سرکار کی خاورین صاحب هم کته غلطه وره کې تاسو سره 2 منټه خبرې کول غواړم خاورین صاحب راشه سړک نه راوړې واپس راشه راشه تاسو ورو کې بار ګرځي څه کوي چیرته روان یې سلامونه سلامونه هاورین صاحب سیاسي راپورونه د ټرمپ او د ډیموکراتس ترمن د لانجی صحیح نو دلته چې څومره هوا یې خره او د نن په وانیو کې سیاست ډیر ګرم دی جی جی او سیاست دا څنګه ګرم دی چې د پدې سټی نن د دې سټی ورځ باندې د ټرمپ په دفتر کې هم نن دا نه جوړه او د چاک شومر د ډیموکراتس نانسی پلوسی د دوی په دفترونو کې سیاست ډیر ګرم روان دی او په دې سوچ کې چې دا اوس بل اخر دی د دیوال سره وکی څه ښه ډیموکراتس نه مانی او یو ډالر هم نه درکوم ښه او صدر ټرمپ وی چې زما پنځه بلین یا میلیارډ ډالر تو کار دی چې زه دیوال جوړوم دیوال جوړو وای صحیح دیوال لانجی سیاست ډیر ګرم کړی دی په واشنگټن بهر د
دفتر نه دوان ډیر یخ کړی یخ کړی وری وریږي په دې وورو کې د یو خبریال لپاره ریپورټینګ کول او خپل کار ته دوام ورکول څه خندان وي پکې څه چیلنجونه وي پکې خاورین صاحب د یو خبریال په حیث سختي خو وي د باندې راوتل سختي وي لارې هم خراب وي او رسیدلې مې کار ته ښه دا ځوانې په دینو ځایونو کې پنځه شپږ میاشتې واورې ښه خودی چیلنجونو ته دغه ژوند اسانولو لپاره افغانستان کې چیلنجونه د سولې دي جنگ ده د انتخاباتو چیلنجونه دي په واشنگتن کې دادي په لندن کې د بریگزټ جنجال دی هر ځای هر سیمه خپل چیلنجونه د چرچ سره کلیسا سره جنجال دی په دلته وینزویلا کې خلک د لوږې مري نو په زیمبابوې کې افریقا ملک دی هلته اصلا د هغوی پیسه ناچوله شوې ده پیسې کې زور نه پاته په یو میلیون پیسو باندې یو روټی اخلي په یو میلیون نو د هر چیلنج او دا دې نوم ژوند دی ډیره مننه کو استاذ خاورین صاحب ډیره مننه قدم لیدونکو دا و خاورین صاحب تاسو دغه خبرې ترې اور دی خاورین صاحب وی چې زه سیاسي چارو خبريال یم د کانګرس ودانې ته راغلم د امریکا حکومت کم چې د تیرو 23 ورځو راسې بند پروت دی او د ډیموکرات او بیا د شانتي د امریکا د صدر ډانلډ ټرمپ ترمنځ کوم اتفاق یا د ریپبلیکن ترمنځ کوم اتفاق نه راځي په بودیجه باندې بجټ باندې ډانلډ ټرمپ وای چې د شانتي د کوم پیسو ډیماند کوي یعنی چې وی چې د دې باندې بعد مکسیکو په پوله باندې د مکسیکو په پوله باندې دیوال جوړوي او ډیموکرات وسره دغه بودیجه کې دغه پیسو باندې ناراضه کیږي د امریکا حکومت د تیرو 23 ورځو راسي بند نو تاسو د خاورین صاحب خبرې وره دي دا وخت موږ د امریکا د کانګرس ودانې ته مخامخ ورنږدې کیږو یو شمیر کمنټونه پیغامونه هم را روان دي نجیب خان صاحب سلامونه را لېږلي دي اریانا تنها صاحب وی چې هلکا دا څه ټایم دی نو ټایم خودل تکي د ماسپخینی ټایم دی نږدې یولس بجې سره پاسه زه سړک نه بل اړخ ته وړېږم او خیمه تاسو ته د کانګرس ودانې مخې ته خو بیا هم دا د سیلګرۍ ځای هم دی دلته خلک راځي د امریکا د ګوټ ګوټ نه د نړۍ د ګوټ ګوټ نه راځي د دې ځای کتلو لپاره خو په دې وورو کې هم دغه سیلګري او دغه خلک نه دي بند شوي هغوی اوس هم دلته راځي د امریکا د کانګرس ودانې مخې ته دغه شانتي ګیر چاپېره علاقو ته که موږ وګورو وورې ورېدلې دي وبخې که څه هم سایډونو ته وورې پرتې دي خو بیا هم لارې د خلکو لپاره صفا کړې شوې دي مالګې پې اچولې شوې دي او دغه شانتې لارې صفا کړې شوې دي موږ به تاسو بوزو د کانګرس ودانې مخې ته څنګه چې ورورسو نو تاسو ته به ښایو نور هم که وګورو نو دا اوبه چې کمې ولاړې دا بالکل ووره شوې دي په ځای باندې ولاړې دي دا ځای له خویدونکو هم د راپرې نوزم دته خوږ نه شم که نه ځان خوږ نه کمه دغه خبره میرولی صاحب هاي لیکلی دی میرولی صاحب ډیره مننه ده کوم استا ته هم مونږ هاي وایو خلک لګیا دي تصویرونه عکسونه انزورونه وباسي دی اوبو ته کو ګورو دی وره ته وګوره دلته کې دا دومره وره ده کنه او دا اوبو په دې کې کو ګورو دغه چا پکې خپم یې خېدا خدا وره شي دی مخامخ تاسو د امریکا د کانګرس ودانی وینئ خلک لګیا دي تصویرونه انزورونه وباسي خوشاله دي کم چې راوتی دي نور کله دلته کې د قدم کې خودو زین وي ډیر رش وي خنن ووره وریږي موسم خراب دی نو په لګش میرا کې خلک راوتی دي دلته کې خلک منډي وخی ورزشونه کوي سیلګری کوي دی ودانې مخې ته خامخا راځي ارشد علي صاحب تاسو هم دلته راغلي یې کسنګ یا شي ته کنه ها مونږ ارشد صاحب مونږ سره ملګری دی فیسبوک لا باندې ګوري مو عبید الرحمن صاحب سلام را لېګلې وي سلام پاکستان دیر نو د فکر کوم چې دیر نه پیغام را لېګلې دی خره چې راتوي چې دیر کني مونږ باندې وي چې ثوابې میراج خان سلام را لېګلې دی سید محمد زبیر صاحب هم سلامونه را لېګلې دي او دغه شانتي مونږ ودانې ته ورو ورو نږدې کیږو د کانګرس لګیا یو تاسو به خلک هم خایو او
نعیم پښتین صاحب مونږ ګوري مننه کو او دغه شانتي قیوم خان صاحب سلامونه را لېګلې دي دغه شانتي ادریس دې ادریس صاحب وی چې هاي مونږ ته هم هاي وایو دا پروګرام دا فیسبوک لایو د خپل ملګرو سره د خپل دوستانو سره شریک کې چې هغه هم ویني په واشنگتن ډي سي کې ووري او دغه وورو ته د سرکار او د خلکو لخوا ځواب یعنی لارې ندی بندې پرته سور از روان دي مې د یو تن سره خبرې کولې په دیر کې هغه ما وته مې ما سره په پروګرام کې راځي هغه ما ته چې او راځم به په سباله مې چې د ټلیفون کو نو ما ته چې دلته ووري شوی دی په دیر کې او ډیر زیات چې کم دي لارې بندې دي ستنې د بجلی را پریوتري بجلی نشته ده بد حالی ده نو قبل راځي ته انټرویو کو نو خبر نه نو ما وته بالکل چې چیلنجونه دي مسلې دي نو بالکل همداسې بکو او دغه شانتي بوي دی مونږ ګورو کوم سره خلک خبرې کی خبرې به هم خلکو سره کو او د خلکو نه به هم ورو چې دوی دلته کې سکوي سره راغلي دي چکر راغلي دي دا وداني د کانګرس وداني دا ځکه کوشش کوم چې سړک کراس کما د سړک نه وروړم اخوا خو خیال دا هم کوم چې د گاډې مې نه ونه وي ځکه چې د کار سړی ما غلط لګو نو از پای وی ځان په خپل استای کنه نو ځان ته د کار سړی و او کار سړی ځان ته نه و خو بس بیا خو کار خرابېږي کنه ځان ته د کار سړی روب جان سیبی چې واو وکیل خان سیب او د نور سم لیکلی خو میسج لړو خان جی سلام را لېګل دې مننه دې کو منظور خان اچک زی سیب دې او وی سلامونه واو نو علیکم سلام حمید ریحان سیب وی چې دا څنګه چر روان دې منظور خان سیب سلام را لېګل دې وعلیکم سلام طیب پښتین سب دې فکر کوم چې سلامونه را لېګلې دي نو وعلیکم سلام دا کته تاسو دا بس خیمه دا بس یو لاړ څه لارې ویل کیږي دا لارې راغله دا د میریلند ریاست نه او میریلند د واشنگتن ډي سره لګیدلې پروت ریاست ته په دې کې د لکان ماشومان تاسو نه دي د چکر لپاره راوستل شوی دلته کې دوی ته دا ځای خای دلته کې به دوی ماشومان در سکول ماشومان دي فکر کوم او ټول ته یو شان شرټونه او بلټونه هم چولې چې دی یو بل نه روک نشي دی یو بل په وورو باندې ولي لګیا دي دا ماشومان زه به کوشش کوم چې تاسو دا هم ما لګیا دي دي مستی کوي ووري ولي په یو بل باندې راوینه مخامخ لګیا دي خلک را خوېږي په وورو باندې دا د امریکا د کانګرس ودانې مخامخ مونږ روان یو تاسو یې وینئ دا وخت دلته کې یو شمیر خلک راغلي زیاتره ماشومان هلکان جینکې دي او هغوی که تاسو مخامخ زیاته به زه بوزم که تاسو را سره ملګري پاتې شوې ځان خو ته نشم کولی ځکه چې ما مخ هم پټ کړی دی پېژنې به مې نه نو خو زه وکیل خان یم دا د وایس اف امریکا ډیوا نیوز فیسبوک لایو دی دا وخت مونږ په واشنگتن ډي سي کې د امریکا د کانګرس ودانې مخې ته روان یو یو شمیر خلک راوتي د وورو نه خوندونه اخلي خو په دې وورو کې د خوند اغستلو سره سره سرکار چارواکي په خلکو باندې غږ هم کوي چې خپل تحفظ خپل حفاظت په خامخا کوي خپل خیال به ساتي ځان نکه دغه خامخا ویل کی دا د امریکا د کانګرس ودانی دا د ست چې کیپیټل هیل ویل کی زیاتره خلک دیتا وایټ هاوس هم وی خدا وایټ هاوس نه ده دا د کانګرس ودانی دا چرته چې کانګرس مینان کینی فیصله کیږي او دغه شانتي په کورنۍ مسلو باندې او په خارجي مسلو باندې پدې کې د امریکا د کانګرس غړي بحثونه کوي دلته کې خو تاسو مخامخ خایو خلک لګیا دي په وورو باندې راخوي کی زبا هاغه زیات سم وورو تر روان یم تاسو بوزم تل کې که څه هم موبایل مې قرض راغسته چانه و باران لوند کو کنه په دا خبرې دا پردې ګاډه سم منډډې راوي کپ لګو تو کې باندې سره پکې کوم نو خبر کیږي بده ولنا وی اس وقت کیا ہے نو اس وقت یہ واشنگٹن ڈی سی ہے میرے بھائی اور یہاں پہ برفباری ہو رہی ہے اور ملڈی روڈ دم ناراض نو خدا سے نہ چاخوا دی خے کم خراب ہے نہ کم نو دلتا وورا وری گی او وورا کے خلق راوتی دی اون دونه ته اخلی دا د امریکا د کانگرس ودانی دا مونږ په پونو باندې خیجو دلتا کې امنیتی ګامونه خلق او تاسو وینئ زه تاسو بوزم هاغه زه تا چرته چې په ګڼ شمیر کې خلک دی او خلک لګیا دي په وورو راخویږي ماشومان راخویږي تاسو به مری ته تلې کالان ته تلې او دغه شانتي نورو یخو علاقو ته تلې دغه شانتي په افغانستان کې هوش شمیر سیمه یعنی په کابل کې هم وورې شوې دي خو بیا هم دا وګوره موټر راکوزول کیږي دا ودی باندې به وورې لري کیږي دا خلک راغلي دي دا کار کوي دلته کې دا دیبا دا ځینا صفا کوي نو سید ناصر شاه صاحب وی چې واو وعلیکم السلام ویس خو خا وکیل خان صاحب سلامونه طاهر خان وی مننه دې کو علیکم سلام دلته راغلی یو ګورو داخله ګوره زه په دې وورو باندې خېجم که زرا پریوتم نو چاته بغغ نه کوي غوړې سن چې بیا وای چې وکیل خان نه پریوته په وورو کې ما خو مزیدار بوټان مې مته مضبوطه چولی ګوره دا زما بوټ ته لا خیره نو بوټان نری سم جی پان دی خو بیا هم تاسو وینئ داخله را خوېږي د برنه او زه کوشش کوم کچاره لټیوب را کو نه پاهي کې زم را خوېږي مو سره او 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 دا وینئ داخله خو خیال بکو سن چې هغه او بده خو لوټ وړل دل خیره خلک را خوېږي مور خپل راغلي دي ماشومان راغلي دي ور سره
او دغه ماشومان دغه مور پلار دی لګیا دی د امریکا د کانګرس ودانې سره خوا کې نو اسې سوچ کوو کو دا وګوره دا خلک دلته کې راوتی دي دلته کې لوبي کوي د خپل بچو سره د خپل نوسو سره د خپل کړوسو سره او د خپل خرزو خروینو ورور ورونو سره راوتی دي خوندونه اخلي دو خدا ودانی کوو کتی شیندا د امریکا د کانګرس ودانی سره کوم لاندې چې مونږ لاړو دېونه پناه ده دا وګوره ته وګوره دا دوه لاته خپل خپل وان خاري زکه چې جیکټ یو شانتي چولې هغه ماشوم ته وګوره په وورو کې غړي ویني دا وګوره او ام موینګ آی هاف ټو واچ اوت دلته کې دا زنانا ماشوم په سیکل را روان دي ته د سپیډ لک کم نه زکه چې د وزن په راته سی واخ کاری په دې ځغه باندې په دې مسالې باندې هغه ماشوم ته وګوره لاړ لکه د میو خوې دا زماده موبایل بیټری هم وای چې زما خو نه خو بیا هم دا ماشوم هم تاسو وینئ دا لوی هم تاسو وینئ لګیا دي د وور نه خوند اخلي دا واشنگټن ډي سي دی د امریکا سرخا دغه ماشوم ته وګوره پلار وسره منډي وی تیز رانه لاړو او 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 خیال کوي مونږ نه څوک وکنه کی ته مونږ تاسو هم پکې کوي دې ماشومې ته وګوره څوره کیوټ او ماشاءالله او دا خلک لګیا دي وړل دي ټول سلور کاله پنځه کاله شپږ کاله و کاله ته کاله نه کاله لس کاله عمرونه دا ټول چر اخویږي عمر خپل روم وسره دي د خپل بچو سره سره د دینه خوان د خلی ارشد ممن صاحب دا وګوره دا واشنگټن ډي سي دی دا واشنگټن ډي سي کې د کانګرس ودانی مخه ده ته وګور د باندې خلوټ وړل له خیر سره کنه خدای دې مل شي نو هغه ماشوم ډیر تیز لړ او مای ګاډ کنه ځان خوب نه کې خلق ځان سره سپیم راوستي دي او پښوګانې راوستي دي کنه موږ کوشش کو چې خبرې وکړو کنه ټاک ټو فور ا سیکنډ نه کنه ټاک ټو فور ا سیکنډ آی ورک وذ د وایس اف امریکا رائټ هیر اند می آی هاف یور نیم پلیز لیا اند واټس هر نیم او بی کیرفل اند واټ آر یو ګایز ډوینګ هیر یو لیو ان د نیبرهود اند یو آر هیر بای د کانګرس بیلډینګ لایک کیپیټل هیل The same thing. So how is it? Is it fun? Enjoying it? Watch out. I'm watching out. Okay. Okay. Thank you so much. And you got a cute baby. Thank you. All right. Take care. That which is the Congress for Danes Rafa ke pate ke gama delta ke aw de kala mak ke humra gale ma khudal ta ke razu de ke khon te na khli po woro bane khoi gu da zanana we nur khal ko sande mila u arshid mamand sahab rasar mal gresh de wa takla khabar yal le aga sar ham khabar kawle khutal ko laalo da shanti ptm wazir salam alaikum grana zadam koshish kum che mama bane sokra ragara na wali azina che sapya ka matlab ra prinu zam data kana no دی ما شومې ته وګوره دا وګوره لا مور وته لاندې ولاړه دا غیره ټینګي کنه حمید بچا څه با واچ اوت یس ام واچینګ اوت خلکو سپیم را وستې دي ځان سره او سپوته چې کم دې ګوره دلته زناور هم ډیر زیات خیال ساتل کیږي په یخنه کې زناور هم ډیر خیال ساتل کیږي هغه ته ګوره دغه جیکټ او مچوله سپیته جیکټ اچولې مونږه زما بار له ګوتري ګما او دلته نو تاسو ټوله نظاره او خیمه چې سره وان دي دیس پی تو ګورنه مې ته خو د دې جاکټه مچولې هي هاو ار یو کنه دا خلک لګیا دي وینې کاش امام ځان سره خپل خانک رولې پای کې ناس وي خو دې لوي پکې خو بس په وخره ته پته نه و اوس را ته پته ولګی دا حمید مینوال سلامونه علی گلی دی ظفر شینواری صاحب وی ډیر خ لیکلی دی پدشت ناصر خان وی چې السلام علیکم وعلیکم السلام سی پی الدین کاکړ صاحب دی ویډیو مننه ګران استاد پروگرام ډیر ش خوان تر اخلو او دا ایم سوری آی ډیډ نات مین ټو یو آی ایم ان فیسبوک لایو اورایټ او باقي خلک راته ګوري چې دا دې څه کوي او زکه چې دیوا او پښتانه پیژني کنه نو تاسو خبرې چې موږ څه کوو خو دې وخت خلک هم ایران ایران ته ګوري چې وکیل خان څه کوي دلته کې تاسو دا خلک وینئ دی لګیا دي په وورو باندې خوېږي دا د امریکا د کانګرس ودانې د سوري لاندې یعنی د کانګرس ودانې په لمن کې هاي هاو ار یو ار یو ګایز انجویینګ اټ هاوینګ فن اورایټ ټیک کیر دی وی چې موږ ته خوندونه اخلو خلک مصروف دي ما غوښتل چې نور خلکو سره خبرې وکم او خلک د توقع دغه ماشومان ته وګوره اوس کوشش کوم څوک مې خوب نه کی کنه هاي هاو ار یو ما فرند کنه دا خلک لګیا دي او دل تر اخته دي ادا تاسو وینئ دا ماشوم ماشوم دغه ماشوم ما د خورا پرې وتا یو کې
All right, دی ویزه ټیک یم ما باندې چلوم نه شوی او یې سم مخه پکېګا او وی ویل هسه واچا د خپل مشوم ته هدایت ورکې چل وته خې چې څنګه براخې چې تاته وې ما چې خیال کوونه بیا به خیال کې ځان خوګ نه کې خپل بچی ته وې دا لوی واړه لګیا دی په دې ور راخوي کې خو زه کوشش کوم چې پرلا په یوټیوب میونه وې دا وګوره دټس فن یو ار انجوینګ ات خلک لګیا دی پندونه اخلي خپل بچو سره د خپل وسو سره د خپل کړو وسو سره د خپل خروینو خرزو سره هاي کنه او دا تاسو وینئ دلته کې دا د امریکا سرخار واشنگتن ډي سي د وایس اف امریکا د ودانینا په لږه فاصله باندې دا خلک لګیا دي په وورو باندې راخویږي د کانګرس ودانې د سوري لاندې د کانګرس ودانې سره خوا کې خلک ویډیوګانې جوړي تصویرونه اخلي او دغه شانتي د یو بل سره خوشاله دي د وورو نه خوندونه اخلي دغه ژوند دی خلک وایي زه بس لیکون ته تاسو اخوا بوزم او بیا دا غینه پس به تاسو نمې اجازه تخله مده ټول لیدونکو اوریدونکو مننه کوم څوک چر سره په دې فیسبوک کې ملګری پاتې شو او مله سره خلکو کې کیمرې رولې ځان سره کو دي تر رمضان سره کیمرې نیولې دا د تصویرانو وباسي زه به وته چې مالم یو تصویر وباسي خپل کیمرا وا خنه دا خلک لګیا دي څوک روان دي څوک روان دي او وی هغه کرن خان سه بشایری را تیار شو وی وی څوک بزی جانانه څوک برازی جانانه کنه ویس پر وای نه کوم خو غم دی ما خوري جانانه نو دا می غختل چې ته شریکه کما او وی بچا خانی په کار دا کرن خان سی بوئی کنه نو دا که تاسو ګورئ دلته کې امنیتی ګامونه هم غستل شي وی سکیورټی مو مطلب پولیس هم ولاړ دی پولیس ګارډ هم ولاړ دی او دغه شانتي دا د امریکا د کانګرس ودانی د سره چې په انګریزي ژبه کې کیپیټل هیل ویل کیږي د امریکا د کانګرس غړي دلته کې راځي دلته کینی دلته د دنیا فیصلې یعنی د هیواد دننه چې کوم فیصلې روان وي کوم کارونه روان وي په هغه باندې هم بیس مباحثه کوي مخامخ کتا سوینه نو مانومنت ته او دغه په وریزو کې پټ په دغو کې پټ یعنی ویزیبلټی نشته سخکاری دور نه کني دلته کې قدم کې خودوزه نه نور کله د خالی او اتوار پر وز په ګڼش میرا کې دلته سیلګری راځي دا زه ګوري د امریکا د ګډ ګډ نه د نړۍ د ګډ ګډ نه او دلته کې خپل خپلوانو سره د خپل بچو سره د خپل ماشومان سره د سکول نه خلک راځي دا زه وته خود لیکي مختلفې میوزیمز دی هغه ته خلک زی خلک تصویرانو باسي د امریکا د کانګرس دی ودانې سره ست چې کیپیټل هیل وی لیکي دا وخت هم مونږ هم د دې لاندې ولاړیو او دا د دې ودانې شاده مخې غبل طرف ته خو بیا هم تاسو ته مونږ دا خوایو ټول علاقې ته خایو واشنگتن ډي سي مخامخ چې کوم وداني تاسو وینئ دا د وایس اف امریکا وداني ده دغه کې نه تاسو د ډیوا نشریات یعنی د ډیوا خبرونه هم دغه ودانې نه تاسو اورئ خو اوس به بوزو تاسو لګون ته اخوا بوزم بیا تاسو بوزو دلته ما غوښتل چې تاسو وایټ هاوس مو خیم خو وایټ هاوس دنه لګون ته فاصله کې ده په دې وورو کې په دې تک بل غون ته مشکل شي خو بیا هم کوشش وکړو دې کال کې نورې وورې وشو یا بل کال لورې کې دي نو تاسو ته به خامخا خایو زه د ډیوا د ټولو لیدونکو کتون کو مننه کوم د دې ویډیو مقصد تاسو ته په واشنگتن ډي سي کې وورې خودل که څه هم ډیوا تاسو لپاره په هر اړخ باندې پروګرامونه لري کاغه روانه چاري دي او کاغه شعر او شاعري ده ادب ده او دغه شانتي سندري دي او کاغه نور اړخ لري په هر اړخ باندې تاسو لپاره پروګرامونه لري که د ډیوا ځنې پروګرامونه تاسو وایي چې دا په بل اړخ باندې دي یا زمونږ په د معیار مطابق نه هغه مقصد دا نه دی بلکې تاسو ته د ژوند هر اړخ خودل دي که یو الګ وای چې ما کې یا یو جینې وای چې ما کې سو خصوصیت ته خصوصیت داسې چې ما کې س ټیلنټ ته قابلیت ته نو هغه هم دی و تاسو ته خای که یو تن وای چې ز سیاست دان دي هغه په سیاست باندې هم خبرې کو په وطن په حالاتو د سیمه په حالاتو د نړۍ په حالاتو باندې هم تاسو سره خبرې ترې کو وخت په وخت باندې دا وخت یو سو کمنټونه بزویم نور حق صاحب سلامونه را لګری دي منظور خان چکزی صاحب وی وی یخ دی یخ نیدا واکه یخ نیدا لیک هیڅ شک نشته دا کور والا هم را روان دي هم په ماشومان را روان کړ دي هم په ور باندې خوېږي دغه شانتي عثمان علي صاحب هاي لیکلي دي مونږ هم ته هاي وایو کو کتی شي نو غیر چا پیر ور پرتی دي خلارې د خلکو لپاره پرانستې کړې شي ودي چې خلک په اسانتیا باندې ګرځي په اسانتیا باندې که په دې ځای کې سوکرا پرې وته خدای مکا نو هغه د کانګرس ودانی سو کولی شي کیس په کولی شي چې تاسو د ودانې مخ ته ګرځم زه پیر پرې وتم دلته کې دا خبرې هم شته نو ډیره وجنه ک دکاندار دې خپل دکان مخه صفا کوي ک کور چا دې خپل کور مخه پاکي سو پیر اپرینوزي چا ته مشکل جوړ نشي چا ته ستونزه جوړ نشي او خلک په اسانتیا سره تګ را تک کولی شي او دغه د ژوند مقصد هم د بل انسان ته سړې سہولت ورسي دا په هان وای مشران وای او دغه باندې هر هغه سړې چې شعور او سوچ لري نو هغه په پويږي او مونږ تاسو هم په دې خبره پويګو نو روان یو دغه روان یو دا وسګورو
دا کسان هم را روان دي د کانګرس ودانې مخې ته دا خلک نږدې پاتې کیږي دا ووري د واشنگتن ڈی سی تر څنګ د امریکا ورجینیا ریاست د امریکا میریلند ریاست د امریکا نیویارک ریاست د امریکا ډیلور ریاست د امریکا نیو جرسی ریاست د امریکا دغه شانتې د واشنگتن ڈی سی سره لګېدلې نورې او دې ګاډۍ ته وګورې ګوره دې تک دا که وطن کې بلا سورلې وې پکې وړې ہے نا یو پکې دوه کسان ناشې هم پکې شل کینولو را سره ملګری پاتې شي یو سو منټه نور تاسو اخلم دا وخت وحید اچکزی بیا سلامونه را لګری دي لوبلی علی دی وی زبردست لوبلی علی صاحب ته زبردست نو زکه ته دا پروگرام زبردست کاری او دغه فیسبوک لا اجاز وی های زبردست دغه شانتی اجاز الحق صاحب دی وبخه شاه جهان صاحب سلامونه را لګری دي وعلیکم سلام نعمت الله نیازی صاحب وی چې ټرمپ ته وایا چې ډورګه ټرمپ ته سو وای زه ته ما چې ته سو وای غوته چې غوکه منظور پښتون زنده‌باد خو غوکه وته چې منظور پښتون زنده‌باد نو وته وای ټرمپ خبر ده منظور پښتون نم خبر ده زه کوشش کوم غواړم سړکونه ته وګورم وره پرتی دی پلارو خو سړکونه لکه د شیشه مطلب شیشه خو ده نشوي بیا په خلک خوېږي اسنه زرا پریوزم او صفه پراته دي دغه شانتي ونی بوټي د وره ډکه دا وره با د ماخام تر شپګو وو بجو پورې وریږي په دې علاقه باندې د سرکاري اندازو تر مخه د سرکاري شمیرو تر مخه ویل کیږي چې دا وره با نږدې وی با تقریبا 12 انچه ست چې یو فوټ ویل کیږي یو فوټ وره با د امریکا چې کوم ریاستونو مونږه ماړوان دی واغستل یعنی واشنگتن ڈی سی کې ورجینیا ریاست کې میریلند او دغه شانتي ورسره ډیلاویر نیو جرسی او دغه شانتي ورپسې ک نور زو کنیکټیکټ روډ آیلند ماساچوسټ دا هغه علاقو کې با وره کیږي تاسو دیخوا بوزم دا هغه زیاده چرته چې زیاتره سیلګری کوم چې امریکای ته راغلي دي هغه په دې ځای باندې خامخا قدمې خود دي په دې ځای قدم ځکه یې خود دي چې دین یو طرف ته شاته زمونږ وګورو نو د امریکا د کانګرس ودانی ده دیخوا که بیا مونږ وګورو مخامخ چې هغه ستن تاسو وینئ که تاسو تخکاری نو دغه ستنې ته مخامخ بالکل بیا د وایټ هاوس ته سپینه ماڼۍ ده دغه سپینه ماڼۍ کتو لپاره یا دغلته تصویر وستلو لپاره دا اوچت ځای دی ځنه هر څخکاري نو دلته خلک زیاتره کوم سیلګري چې راځي نو هغوی دلته کې خامخا قدم ږدي دغه اوبه چې تاسو وینئ دی تالاب کې نو دې کې دا وګوره مرغۍ پهم ناستې ته سیګل وي دا مرغۍ د اوبو د پاسه ولاړې دي اوبه وره شوي دي یخني دومره زیاته ده خو بیا هم خلک راوتی دي ګرځي را ګرځي چکرې وخي د ژوند نه خوندونه اخلي او د ژوند دا خلک وایي چې دلته وړې وړې موقع ځان لټوي چې ځان خوشاله کړي ځینې خلک وته د سالګري نوم ورکوي ځینې خلک وته د وورو نوم ورکوي ځینې خلک وته د پیدایش دروازې نوم ورکوي او دغه وړې وړې خوشاله دي په دنیا کې ځان له په خوشحالو کې بدلوي او د ژوند نه خوندونه اخلي او دغه ژوند دی که څه هم ژوند کې پوهان وایي مشران وایي چې مشکلات به وي ستونزې به وي خوشحالۍ به وي چې دا خبرې پکې نه وي نو بیا غاړه ژوند دی نه خو بیا هم دغه چیلنجونو د ټولو خبرو سره سره دي ځان له خوشاله وړي وړي موکي ګوري پدی وره کيم په ګړشمیر کې خلک راوتی دي که تاسو وینئ دا واړو واړو تور تور دغه تاسو تخکر د جیکټو کې خلک دي څوک تصویرانو باسي څوک د خپل خپلوانو د خپل بچو د خپل ماشومانو سره په وره راخويږي هنا نو او څوک رپورټینګ کوي تاسو خاورین صاحب وره دي پدی وره کې د کانګرس ودانې ته راغلو چې د ډیموکرات او د ریپابلیکن ترمن کم بیس په بودیجه باندې په بجټ باندې په کلیز بجټ باندې کم باندې چې اتفاق نه شوی دا کوم لوجه چې د امریکا حکومت وفاقي حکومت ته چې فدرل ګورنمنت وایي لیکيږي هغه د تیری ته تیرو دویش دیرش تر ورځو راسي باندې پروت دی دا ځنانه لګیا خدای خپل تصویر وباسي نو موږ تاسو نه وایو خو خیر بیا به هم ممکن خبرې مو سره کړې وي هغه لګیا د خپل ویډیو جوړي هغه څه د کور نسوک انلاین هم دی په اسکایپ یا په واتس اپ وات ایور اټ از په ویډیو چیټ باندې لګیا خو مخامخ هغه زه ته موږ ته یو چرته کې تاسو ماشومان ولیدل لوی ولیدل په وره راخویدل که درمن ولیدونکو هم زه براشم یو واره بیا خپل ځان اړه ځان به تلګو خیمه زه هم په بد حال کې ما ځکه چې ووري وریږي او زه به د ټولو اوریدونکو د ټولو لیدونکو مننه وکړم څوک چې دا وخت ما سره په دې فیسبوک لایو کې ملګری دي او تاسو مونږ ګورئ د امریکا سرخار واشنگتن ڈی سی نه واشنگتن ڈی سی کې د وورو حال د خلکو صورت حال د ډیوه د همکارانو حال تاسو وکتلو ووم ریدلو فکر کوو چې دا ویډیو بس تاسو په ګټه پریوتی پروګرام کې کومه داسې خبره په دې فیسبوک لایو کې که تاسو زلو سره در شوي دا بخنه غواړو دې فیسبوک لایو مقصد هرگز دانو بلکې د واشنگتن ڈی سی صورت حال او واشنگتن ڈی سی کې ووریم تاسو ته خودلې یخنی زما پوزه بندیږي زه به دا مخ پټ کړم کنه دا تاسو ته ما او پیژنې زه وکیل خان یم غواړم خاص نه چې غواړم غلط نشي څوک راته بل څوک مو مانخلې نو ډیر مننه کوم د ټول اوریدونکو د ټول لیدونکو څوک لګیا دي تصویرونه باسي څوک په خپل ذاتی فیسبوک باندې فیسبوک لایو کوي دا ما شاته چې کوم کسان تاسو وینئ کنه ما غواړم دستانه مو واچولا کنه نو
د ټول مننه کوم څوک چې را سره په دې فیسبوک لایو کې ملګری شیو او مل شیو نواز دورانی سیف کینګ وی چې پرم پاکستان هری پور نو ډیره مننه کوم مونږ هم د واشنگتن ډی سی نو ټول ته مننه کوم ټول ته په مخه خوې ما چې چرته هم چې چرته شپه دلته ته خښ په غواړم چې چرته ورځ دلته ته خروز غواړم دل وی الله پامان د واشنگتن ډی سی حالم دته درکو په دې وورو کې الله پامان.